بسم الله الرحمن الرحیم. زه د عدلیې وزارت مسلکي معین محمد قاسم حلیمی یم. ګرانو هیوادوالو، کرونا جدي ونیسئ. الله جل جلاله فرمایي ولله جنود السماوات والارض وکان الله عزیزا حکیما. ټول امراض د الله جل جلاله سپاهیان دي. داسې په هر چا مسلط کې په دې کې مسلمان او کافر ترمنځ توفیر نشته. موږ تاسو وینو چې د افغانستان په شمول د نورو ډیرو اسلامي هیوادونو کې او حتی په غیر اسلامي هیوادونو کې زموږ مسلمانان ورونه د دې مرض له کبله شهیدان شول. دا مرض ده، هیڅ مرض، هیڅ وایروس او هیڅ میکروب د مسلمان او د غیر مسلمان ترمنځ توفیر نه کوي. د همدې مرض له وجې کلیسا، مسجد، معبد، مندر ټول بند سوي دي. ټول انسانان په یو مصیبت کې لګیا دي. د الله جل جلاله دربار ته لاسونه پورته کوي تر څو ټول بشریت له دغه مصیبت نه وژغوري. مصیبت او مرض د مسلمان او کافر ترمنځ توفیر نه لري. الله جل جلاله وایي خذوا حذرکم، ډیر محتاط اوسیږئ.